أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون، ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. سورة الحجر او پنځه څلوېښتم شماره آیات ده. مخکې آیاتونو کې د جهنميانو ذکر وشو، دلته به د متقیانو او خالص مسلمانانو نه ذکر کیږي، او د دوی مبارکو هغه مقام او مرتبه به الله بیان. ان المتقین یقینا هغه خلق چې د تقوا والا دي. د تقوا معنی بار بار په قرآن کریم کې ذکر شوه، چې د الله جل جلاله حکمونه مني او د ګناهونو نه ځان ساتي، خاص کر د کبیره ګناهونو نه، او په ایمان باندې ځانونه ښایسته کړي او په نیک عملونو. دا به فی جنات، په جنتونو کې به وي، او دارنګه و عیون، او التبا په جنتونو کې د دوی لپاره چنی وي. د اوبو چنی دي د سلسبیل په نوم باندې یو خوندوره چینه ده. دارنګه د تسنیم په نوم باندې خوندوره او مزیداره چونه ده، او دینه به اوبه راوځي په مختلف ذایقو باندې، او دینه به متقیان ګټه پورته کوي. او سکي به الله بور تو فرمائی ادخلوها، داخل سے دی جنتون تا، بسلام پسلام سرا، یعنی تاسو سلامتی د جهنم نا، سلامتی د ټول افتون نا، او یا مانا چې سلام د الله له طرف نه په تاسو سلام ویل کی. آمینین تاسو په امن کې د عذاب د الله نه، آمینین تاسو په امن کې د وتلو نه، چې نور به د جنت نه وځئ نه، ورخطا کېږئ مه، ځکه دایمي یې تاسو. او بل دا چې آمینین تاسو په امن کې د مرګ نه، نور به مړه کېږئ نه. آمینین تاسو په امن کې د خوف او د مرض، ډار او مرض به په تاسو نور نشته. ونزعنا الله و منګ اوباسه ما فی صدورهم، آغا چې د دوی په زړونو کې و، من غلن آکم حسد آقلبی مرزونه. انسان سره طبعا شته رشک حسد داوی، الله وی دا ټول ته وباسو. اخوانا وګوره، داسې ښایسته وروڼه به په جنتیان، په جنت کې به د ورورولۍ فضا حاکمه وي. معلومه ده چې په کوم کلي کې بغض او حسد نه وي، او هلته تربورګیري نه وي، تربګنی نه وي، نو هغه د جنت مثال لري، روري وي، فضا د اخوت حاکمه وي. کاش هم داسې وای زمونږ په افغاني ټولنه کې، چې ورورولي وای، اخوت وای، محبت وای. علا سرور، دوی به ناست وي په سرور باندې. سرور جمع د سریر ده، تخت ته ویل کیږي. عبدالله ابن عباس صاحب فرمایي دا تختونه به د سرو زرو له جوړ وي، او په دې باندې به ډیزاین کړی شوی وي، زبرجد او یاقوت، او هر یو تخت به دومره لوی وي د جنتی لکه د عدن د یمن نه واخله ته ایله پورې. ایله دا یو علاقه ده د نږدې د مکې سره، تقریبا 1200 کیلومتره مسافه. یو تخت به د جنتی په دومره اندازه وي. خوشحالي ده، هلته راحت دی. لا یمسهم، دوی ته به نه رسیږي، دوی به مسه نه کړي. فیها په جنت کې نصبون، هلته به ستړیا نه وي، او هلته به د بدن دردونه نه وي، مریضیانې به نه وي. وما هم منها، او نه به وي دا جنتیان د دې جنت نه به مخرجین چې وویستلی شي، دایمي به وي، او نور تا نه دا نعمتونه الله نه اخلي. اوس الله پاک
واعظین او دعوتګرانو ته نصیحت کوي چې زما بندگانو ته د ناامیدۍ خبرې مه کوئ، دوی زړه تورن کوئ مه، نبئ خبر ورکا عبادی زما بندگانو ته ووایا چې انی زه انا الغفور الرحیم، زه غفور او رحیم ذاتم، راځئ د الله نه بغاوت مه کوئ، الله سره صلح وکئ. الله داسې ذات ته چې د زیات بغاوت او سرکشۍ نه پس ته هم تاسو ته بخښنه کوي، ناامیده نه شئ، دائم په ګناه باندې اصرار مه کوئ، ځکه وان عذابی هو العذاب الالیم، زما عذاب بیا سخت دردونکی هم دی، د دې نه تیر شئ، راشئ دې رب کریم ته تسلیم شئ، او په دې کې ستاسو دپاره خوشحالي ده. د دې یو مثال الله ذکر کوي چې الله پاک په ابراهیم علیه السلام څومره رحمتونه وکړل، او د لوط علیه السلام قوم ته وګوره چې بغاوت یې کو، الله څنګه هلاکت سره مخامخ کړ. ونبئهم، دې خلکو ته خبر ورکا، عن ضیف ابراهیم، هغه میلمانه د ابراهیم علیه السلام، ځکه دا په سورت هود کې قصه تېره شوې وه، یوه حصه د میلمستیا چې ملایکې راغلی وې ابراهیم علیه السلام کور ته، نو ابراهیم علیه السلام ورته خوراک تیار کړ، نو هغوی نه خوړه، نو اذ دخلوا علیه، دا ملایکې راغلې د ابراهیم علیه السلام کور ته، ورننوتې د میلمنو په شکل انساني صورت کې راغلې، فقالوا دی ویل سلام سلام علیکم، اے ابراهیم پتا دې سلام وي. قال ابراهیم علیه السلام وفرمایل انا منکم وجلون، موږ د تاسو نه د ویرې په حالت کې، ځکه تاسو زموږ ډوډۍ ونه خوړه، نو په هغې زمانه کې څوک د چا ډوډۍ ونه خوري، یا به دشمن وي او یا به راغلی وي، د ده نه به په کوم مسئله کې خفه وي. قالو، هغوی ورته لا توجل، یریږه مه، وجله دا د زړه ویرې ته وایي، ترس چې آثار بدن باندې ښکاري، نو ده ورته تاسو ډارېږئ مه، ویرېږئ مه، هیڅ مشکل نشته، انا نبشرک، موږ تا ته زیری درکوو، بغلام علیم، الله به تا ته بچوړی درکوي او هغه به د علم خاوند دي، یعنی بلوغ ته به رسېږي، علم به زده کوي، ماشومتوب کې به نه مړ کېږي، ښه مطمئن اوس. قال ابراهیم علیه السلام ورته وایي ابشرتمونی، تاسو ما ته زیری راکه د اولاد، تاسو ما ته وایي چې ما ته به الله بچی راکوي، اعلی سره د دې ام مسنی الکبرو، چې ما ته رسېدلې ده سپینګیریتوب او بوډاتوب، زه خو ضعیف یم، عمر مې ډېر زیات دی، فبم تبشرون، نو دا څنګه تاسو ما ته زیری راکوئ، تعجب نه دی. قالو، ملائکه ورته وایي چې بشرناک بالحق، دا موږ چې تا ته کوم زیری درکوو، دا د حق زیری دی، معنا دا چې دا الله له طرف نه دی، او دا کیدونکی دی، په دې باندې الله فیصله راغلې، فلا تکم من القانتین، ته ناامیده کېږه مه. ابراهیم علیه السلام وایي چې نه، ناامیدي نه ده، خو د عادت د دنیا ته چې ګورو، بوډاګان چې دي دا د بچو نه خلاص. قال ابراهیم علیه السلام وایي ومن یقنطو، څوک به ناامیده کېږي، من رحمت ربه، د رحمت د رب ذوالجلال نه هیڅوک نه ناامیده کېږي، الا الضالون، مگر هغه خلک چې هغه گمراهان وي، الله د هغوی زړونه ناامیده کړي ده، او هغوی مهر شوي دي، موږ خو نه یو ناامیده، هیڅکله به د الله د رحمت نه ناامیده کېږئ نه، که ستا عقل هغې ته رسېږي او که نه رسېږي، الله به تا باندې رحمتونه راوړئ. قال ابراهیم علیه السلام ورته وویل فما خطبکم، ستاسو بل څه کار دی، ځکه تاسو چې راغلي داسې ښکاری چې ډېر ضرور کار پسې روان، عجله مو ده، ایها المرسلون، اے رالېږل شوي، تاسو چې رالېږل شوي د الله له طرف نه، دا ما ته مو زیری راوړه، بل څه کار مو دی نن؟ قالو، ملائک ورته وویل انا ارسلنا، موږ رالېږلی شوي وو د الله له اړخه، الی قوم مجرمین، هغه قوم چې ډېر لوی مجرمان دي او بدکاره خلک دي، د لوط علیه السلام قوم دی او ډېر په قبیح اعمال اخته دي، دا موږ تباه کوو.
الا مگر نه تباه کو. آل لوتن هغه کورنۍ او مسلمانان چې د لوط علیه السلام سره دي، انا لمنجوهم، موږ به هغوی ته نجات ورکوو اجمعین ټولو ته. خو په دې ټولو کې چې موږ په کورنۍ د دوی کې څوک دي ټولو ته نجات ورکوو، الا امراته، مگر یوه میرمن د ده چې ده هغې ته نجات نه ورکوو، ځکه هغه جاسوسي کوي، لګیا ده د خپل کور راز او هغه پټې خبرې هغه بیرون وباسي. نو هغه زنانه دي ویریږي چې د خپل خاوند د خپل کور عیبونه په بل ځای کې بیانوي. دا لوی جرم دی، دا د لوط علیه السلام د میرمن دا کارو. نو په دې کار باندې، په دې چغلخورۍ او شیطانۍ باندې الله دا هلاکه کړه، در حال چې دا میرمن د لوط علیه السلام و. قدرنا، موږ د هغې اندازه لګولې ده، معنا دا چې د هغې فیصله مو کړې ده چې دا به انها لمن الغابرین، چې دا به له غابرینو نه وي، یعنی په دې جهنم کې او په دې عذاب کې به پاتې کیدونکي او دې کې به همیشه او دائم. فلما جاء لوط، کله چې راغله آل د لوط علیه السلام ته، المرسلون، پیغمبران، لکه هود علیه السلام په صورت کې دا قصه تیره شوه چې دا ملایکې راغلي. نو لوط علیه السلام په ځمکه کې زراعت کاری وه، دیقانی وه، هلته پټي کې کار کاوه. قال لوط علیه السلام ورته وویل چې انکم، تاسو قوم منکرون، قوم ناشنا، ځکه زما په علاقه کې داسې خلک نشته، تاسو څنګه میلمانه یې؟ که مسافر یې نو دوړې به در باندې پرتې وې، او که د دې کلي وې ما به پېژندلي، نو تاسو ناشناس خلک یې. قالو، هغوی ورته وویل بل جئناک، موږ تا ته راغلي یو بما کانو فیه، په هغه عذابونو باندې چې په هغې کې ستا قوم یمترون، چې په هغې کې شک کوو، په هغې کې د هغوی شک و چې عذاب نه راځي. نو نن موږ راغلي یو چې درته ختمې کړو دا. واتیناک، موږ تا ته راوړو بالحق عذاب، د حق د خدای تعالی فیصله، و انا لصادقون، او موږ رښتینی یو. وای زه چلو کما. نو لوط علیه السلام ته دې ملایکو وویل چې د شپې ته وباسه کورنۍ د دې ځنه، نور په دې باندې به الله عذابونه نازلی، فاسرې د شپې وباسه، بیا هلک خپل کورنۍ وړه، بقطع من الليل، په یوه حصه د تیاره د شپې کې، واتبع، او تور پسې ورځه، ادبارهم، د دوی شاته، دوی مخکې که چې څوک پاتې نه شي، دا مسلمانان او دا کورنۍ دي او بچیان دي مېرمنه دي. ولا یلتفت، شاته به نه ګوري، منکم، د دوی نه احد، هیڅوک شاته به نه ګوري، او که هر چا شاته وکتل هغه باندې به معذاب راځي. ومزو، ورځئ، حیث تؤمرون، چیرته تاسو ته امر کیږي ورځئ. وقضینا الیه ذلک الامر، او موږ دوی ته دا فیصله واوروله. الله فرمایي هغه دا فیصله وه چې انا یقینا دابر هؤلاء، بیخ د دې قوم دی، مقطوع، نو تبا شدنی ده، دا به تبا کیږي، قطع کیږي به، بیخکن کیږي به، او دوی به سټې به ورته وباسم، ختم که نور. مصبحین، د سهار په ټیم کې، د سهار په وخت کې به په دوی عذاب راولم، ته به د شپې وباسې خپل کورنۍ او خپله ځان وباسه دې ځای. دا فیصله وشو چې دا میلمانه کور ته راغله، میرمنې شیطانی وکړه، قوم یې راخبر کړه، وجا راغی، راغله ټول د اهل المدینه، دا د خار خلک راغلل، یستبشرون، یو بل ته زیری ورکوو چې راځئ، داسې ښایسته ښایسته میلمانه لوط علیه السلام کر راغلی دي، راځئ چې ورزور باندې حمله کوو. ورغله په دروازه باندې ورته ټیلې شروع کړې. قال لوط علیه السلام ورته وویل چې ان هؤلاء ضیفی، ای قومه، دا خو زما میلمانه دي، فلا تفضحون، ما مشرموی، او دوی سره تاسو جنجال مه کوئ، لاس ما اچوئ، واتقوا الله، له خدای ویریږئ، ولا تخزوني، ما مشرموی، ما مه رسوا کوئ. قالو، قوم ورته وی، اولم ننهاکه، ایا ته موږ نهیه کړی او منع کړی نه وي، عن العالمین، چې دا میلمانه به نه راولي د دنیایي خلک، د هر علاقې خلک مه میلمانه کوه، که میلمانه یم کې موږ در باندې صرفه نه کوو.
قال لوط علیہ السلام ورته چې هؤلاء بناتي دا زما لورګانې دي، کولی شي دوی سره د قانون مطابق نکاح وکئ، ما سره نور څه کار لرئ؟ ان کنتم فاعلین، که تاسو کوونکی د نکاح. دوی ورته څه وایي؟ چې نه، موږ د لورګانو نکاح سره کار نه لرو، موږ راغلي خپل بدفعلۍ پسې. نو الله فرمایي: اے پیغمبره، لعمرک، سبحان الله، ستا په ژوند مې د الله وی قسم وي، ستا په زندګۍ مې د قسم وي، یا لعمرک، ستا په دې حق چې په خپل امت لرې په دې مې د قسم وي، چې دا قوم ډېر مست شوی و واقعا، د چتۍ نه وتلی و نور. انهم دا قوم لفی سکرتهم، بیخي په مستۍ کې و، یا مهون سرگردانه، داسې نه شو چې په ځان نه پوهېدل د خپل پیغمبر په کور ور حمله کړې ده. نو دوی ته نور الهي حوصلې ختمې وې. فاخذتهم الصیحه، راونیول دوی لره چیغې اسماني مشرقین د اشراق په وخت کې، چې نوی سبناری شروع کیږي، او دوی په غفلت باندې پراته ټوله شپه په عیاشۍ تېره کړې وه. الله وایي تباه مې کړ، صیحه ورباندې راغله، یو تندریزه چیغه آسمانی ورباندې راغله. الله وایي تباه مې کړ. فجعلناهم ګرځول عالیها، بره طرف د قریې سافلها، لاندې مو کړه، تر اسمانه مو ورسول، په بل مخ مو کړل، سرچپه مو راوغورځول، الټه مو کړل، وامطرنا، او باران که علیهم په دوی باندې مونږه، حجارتا من سجیلا، حجارتا تیږې مو ورباندې راوغورولې، من سجیل، چې پخې وې، په اور باندې مو ګرمې کړې وې. الله وایي پرې راو باران مې پرې وکړ. قریه لاندې شوه، له پاسه باران مو باندې راغی، هواره مې کړې، څه اثر مو ترې پاتې نه کړ. ان فی ذلک، بېشکه په دې کې، په دې کار چې الله په دوی باندې وکړ، لآیات، په دې کې د قدرت نښې دي، للمتوسمین، هغه متوسمینو دپاره. متوسمین چې فراست لري، عقل لري، فکر لري، سوچ لري. رسول الله فرمای: اتقوا فراست المؤمن، د فراست د مؤمن نه ویریږئ، فانه ینظر بنور الله، د الله په نور باندې دی قتل کوي. یعنی چې درته وګوري، در باندې پوهېږي چې تا کې څه عادت دی، څه اخلاق لرې، څه عمل لرې. داسې اولیا شته کنه په مخ د ځمکه چې متصوم وي، متفرس وي، فراست لري، او دا الله ځینې بندګانو ته ورکوي. او متفرسین او متوسمین بله معنا دا ده چې دوی عبرت اخیستونکي دي. وانها، دا قریې د قوم لوط چې دي، لبی سبیل مقیمه، دا په هغې لاره باندې دي واضحه، چې تاسو سفرونه کوئ شام او یمن ته، په لاره د لوط علیه السلام په قوم او په هغې علاقه ورتېرېږئ که نه. دا تاسو سره په دې عامه د قافلو په لار دا کلي مخې ته راځي، نو عبرت واخلئ. ګوره: ان فی ذلک لآیات، په دې کې نښې د قدرت دي، للمؤمنین، د مؤمنانو دپاره. و ان کان اصحاب الایکه لظالمین، بېشکه هغه صاحبان د ایکې، ایکه ځنګل ته ویل کیږي، هغه علاقه چې هلته ونې او ځنګل ډېر زیات، لظالمین، الله وایي دویم ظالمانو، دا هم ډېر خطرناک خلک تیر شوي دي. دا د شعیب علیه السلام قوم دی. فانتقمنا منهم، د دوی نه ما انتقام واخیستې، په ټول ترازو کې به نقصان کو. و انهما، دا دواړه قریې، لبی امام مبین، الله فرمای دا په هغه لاره باندې دي ظاهره. امام لارې ته وایي، ځکه ستا مخې ته راځي که نه، مخکې الله وایي تاسو په مخکې دا لارې پرتې دي، او هغه واضح او مشهورې لارې دي چې په هغې باندې قوم لوط او قوم شعیب د تباهۍ او د هلاکت هغه نښې پرتې دي، او هر څوک د دې نه لیدنه کولی شي چې وګوري چې الله دوی څنګه هلاک کړي دي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وبارك وسلم عليه. قدر من مسلمانان ورونو خویندو، د انبیاو په قصو کې ډېر عبرتونه دي. الله دې موږ ته دا توفیق نصیب کړي چې موږ د دې نه عبرت واخلو، د ګناهونو نه ځان وساتو، او دا
درس او دا ارشاد د الله جل جلاله تر نور ور ورسو. چینل د سره سبسکرایب او شیر کړئ. والسلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته.